دا ستا یادونه هم څه عجیبه دي. دا نن چې رانه لرې هم یې بیا هم راته نږدې. ستا محبت ستا مینه مې خپله نه کړه، بیا هم خوشحاله یم. ستا لیدل او نه لیدل دا د نصیب کارونه دي. هغه چې نوی راغلی دی ستا زندګي ته، هغه چې ته یې زما نه په زور خپله کړې، لیکن هغې ته څه پته ده چې ګټلې هم هغې ده او ناکام هم هغه دی. دولت به څه وي؟ ها، دولت به څه وي؟ نن که ستا دی سبا به د بل سره وي، لیکن د چا سره چې د مینې دولت نه وي هغه دلته د ټولو نه غریب دی. هر یو درد به ما ستا زغملو، ستا د مینې د خپلولو په خاطر. په سترګو کې به مې اوښکې وي، ما به ویل چې زه ښه یم، بس ټولو ته به مې همدا ویل، صرف ستا د خپلولو په خاطر. هېڅ وخت به ما ګیله نه کوله، خپل درد به مې هېڅ چاته نه ویلو. کله به مې چې د زړه نه ووتل نو ما به زر خپله ځان سره غلط کړو. تر اوسه کله هم زما رښتینې مینه درته معلومه نه شوه. کله چې د هغې لاسونه تا په لاسو کې نیولي وو، یو ځل هم دا لیونی سوچ ته درنه رغلو. ستا د تلو نه وروسته زما په ژوند کې د خندا ورځې هم ختمې شوې. بس دا غمونه او سوچونه نور په ما مېلمه شول. او بس ته یې چې ځان دې داسې نیولی دی چې په هېڅ خبره هم نه یې. داسې بې وفایي خو به دې نه کولی، داسې به دې د مینې نوم نه بد کولی. او بس اوس به نوی شوق وي، نوی یار سره خوشحاله. د چا دپاره ده چې زه پرېښودم د هغې په ژوند کې هم ډوبه شوې. هغه به تا ته نوي تحفې ضرور درکړي، لیکن شرط ولګوه، زما په قسم د لیونیانو په شان مینه به هېڅکله تر نه کړي. هغه ستا سره د زړه نه مینه نه کوي. څه وخت بعد به یې دا پته درته ولګېږي. زه به ضرور تا ته در یاد شم زندګي، کله چې هغه ستا سره په وړو خبرو جنګ کوي، هغه هم د بل چا په سر په وړو خبرو باندې. بیا به نو تا ته دا لیونۍ په هره خبره کې در یاد شي. په یاد ولره چې خاص ستا په خاطر ژړېږم. یو ورځ به ته هم ما پسې ډېره وژړېږي، کله چې ستا د بدن نه د هغې زړه موړ شي. بیا به هغه تا پرېږدي د خلکو خبرو ته، بیا به ته هره دقیقه ما یادوي او راپسې به ژاړې. بیا به هغه وخت دا ستا لیونۍ نه وي.